بسم الله الرحمن الرحیم. دا زما د اډسن کمپنۍ ایرګنان دي، هغه کولکشن دی. دغسې خو نو ډاینا او نورې کمپنیانې مې زما سره شته، لیکن دا اډسن هم یو دوې درې دانې زه لرم. ډېر بهترینه شی دی. بیسیکلي دا د امریکن کمپنۍ ده، لیکن اوس یې د ترکي په اشتراک باندې هم جوړوي. نو دا ترکیش میډ دی. ډېر زبردست ده، ډېر ښایسته توبکان دي. دا یې ټریګر سیسټم دی، دا یې لاک دی، اټومیټیک سیفټي لاک. Hatsan 1100 amount the glowing .22 caliber دی. ډیر پاورفل او په کم بجټ کې چې نن سبا راځي بهترینه. فرنٹ سایډ دی، سایټ دی. دا .22 کیلیبر دی، کوم ته چې 2 نمبر چره ویل کېږي. په دې کې یو خاص خبره شته چې کوم ایران ته جوړوي، ډېر بهترینه شی جوړوي. نورې دنیا ته هم ښه شی جوړوي، خو ایران ته ایکسټرا یو څو شیان پکښې دي، هغه یې ورچولي دي. لکه دا د بیلټ دپاره چې دوی دا ورچولي دي، دا په د بیلټ دپاره یا پټه چې موږ عام الفاظ کې ورته وایو، هغه دپاره دا یې د ایران دپاره اچولي دي. دا چې دی دا بیا 1 نمبر چې ورته وایي، دا 1 نمبر دی. دا ډېر پاورفل او د ډېر لرې پورې ما ټارګټ شوټینګ په کړی دی. .177 کیلیبر. سپیشلی دا د ایران دپاره دوی د 1 کال دپاره ګارنټي، 1 year ګارنټي ان ایران. دا به سپیشلی د ایران دپاره دوی جوړوي. په ایران کې چې د ایران دپاره چې جوړوي، هغه کې یو څه چینج دی. نو ډېر پاورفل او ډېر بهترینه ایرګنان دي. ما خپله استعمال کړي دي، شاید نور دوستانو هم استعمال کړي، زما د خبرو سره اتفاق وکړي. خو ډېر بهترینه شی دی.